امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل فقه احادیث د الله په فرمان عمل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دا محمدی ارشادات خبرونه دا چې تاسو پکې د مشکات المصابيح درس اوري دا درس وړاندې کوونکې عبید الله روداتی په مشکات المصابيح کې کتاب الصلات دی په کتاب الصلات کې باب السنن وفضلها او باب السنن وفضائلها سنت او داغه فضائل په دې باب به ان شاء الله دا مسله ذکر کیږي سنن دا جمع د سنتون دا سنت هغه مانځ ته ویل کیږي چې فرض نه وي برابر خبره ده که دا سنن رواتب دي او کویتر دي نو دغه دواړه ته ویل کیږي سنن سنتونه به سنت د نبی صلی الله علیه وسلم په دوه قسمه دي یو هغه دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې باندې مشواله کړي او کله کله پریخي دي نو هغه ته د عام فقها او د عام علما سنت مؤکد وي او رواتب ورته وي دویم هغه سنت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په امشواله نه دی کړی امشواله په نه دی کړی لیکن کله کله کړی دی نو هغه ته سنت غیر مؤکدم دا فقها وی او دا علما هم درګه مندوبات مرتوی مستحبات او بس دې فرق بیانې چې هغه سنت چې قولا په دې باندې تاکید راغلی هغه ته سنت مؤکد وی او کوم سنت چې نبی صلی الله علیه وسلم کړی دی ثابت دی ونه او قولا په تاکید نشته نو هغه ته غیر مؤکد وی به اوس د باب خود سنن رواتب مبارک دي نو په شپه ورځ کې د حناب علماو په نیز باندې سنت دو لس رکات دي او شوافی علما بلکې اکثر علما دا وی چې لس رکات دي د مسبخین د منظر مخ کې دو رکات چې د سنت دي او دو رکات دا وی د سه مستحبات کې دي او د سنت نه دي نو کله چې د سه شي نه به خو لس رکات شو او کوم علما چې وی چې سلورم دي او دوم دي نو هغه وی چې اقل په کې دو دی او اکثر په کې څلور دی دواړه صحیح دي دا سنت او همدارنګه دا مستحبات الله سبحانه و تعالی په موږ داسې ډېر لپاره مقرر کړي دي چې دې سره زموږ د فرایضو نقصانات ختم شي موږ نه په فرایضو کې څه نقصانات وشي زیاتې کمې رانه پکې وشي نو هغه نقصان الله ختمی په دې باندې دی وجنه په دغه سنتو کې تاکید کول پکار دي او د دې پوره اهتمام پکار دي ځکه چې موږ تاسو کمزوري یو او فرض رانه کله کله داسې شي چې نقصان رانه پکې وشي که هغه فرض مونځ دی که فرض روژه ده که فرض زکات دی که بل یو نیک عمل دی نو د دې سره خواکه چې کوم سنت دی یا نوافل دي نو په دې باندې تاکید کول پکار دي دې دپاره چې زموږ کوم نقصانات شوي دي چې هغه نقصان دې سره ختم شي او ځینو علماو په دې کې بعضې حکمتونه بیان کړي دي دا مخکني سنت دې لپاره شارع مقرر کړي دي الله سبحانه وتعالی چې انسان چې کله فرض مونځ کوي نو دا غینه مخکې به په دنیا کاروبار کې لګي مثلا دکاندار په دکان کې دی دیکان په پټی کې لګي دی یو بل کس مثلا په خپل درس تدریس کې لګي دی ډرایور په خپل گاډي کې مصروف دی دا که داسې ناڅاپي راشي یو نه په دې فرض مانځ باندې ودرېږي نو توجه پوره نه برابرېږي الله سبحانه وتعالی حکیم ذات دی نو د فرض مانځنه مخکې سنت مقرر کړي دا سنت به ته وکړي او حتی لوسه به خالي وکړي چې توجه سره وشي به هم که توجه سره پوره ونه شول خو د سنتو کې به دومره کار وشي چې ستا به د دنیا نه هغه تعلق را ختم شي د دنیا چې کوم سوچونه او فکرونه و دا به را ختم شوي او د مانځرنګ به تا باندې سراسه غالبه شوي نو کله چې سنتو نه بعد د فرض مانځه کې به داخلیږي نو بیا به ستا ذهن مکمل فرض مانځله متوجي ځکه د فرض او د دې کاروبار په منځ کې د سنتو کړل نو د کاروبار خبره ذهن نه ووتله په سنتو باندې نو کله چې فرض مانځه کې ورداخلېږي نو بالکل به ستا ذهن متوجه وي او صحیح طریقې سره په خوشو سره به فرض ادا کړي کوم انسان چې د کاروبار نه راووت او ډایرکټ په دې فرض مانځه کې ورغی
نو ډیر وخت پورې به په دې مانځه کې لګېږي او د خپل کاروبار سوچ والا به یا به مغسې ستړی یا به ذهن مغسې مصروفي یا به ذهن کې نور نورې خبرې راګرځي. نو الله سبحانه وتعالی ورته مخکې نه سنت مقرر کړل چې دغه حالت به ستا په سنت کې تیر شي. که کومه ذهن کې دې کومه خبره ده او ذهن کې دې کوم تشویش دی، زړه تعلق دی کاروبار سره، دا به سنت مانځه کې ختم شي. نو که سنت مونځ دې داسې په تشویش باندې وشو چې څوک پورې فرض مانځه ته رسېږي، نو ستا به توجه برابره شوي. او د جمع نه بعد چې کوم سنت دی د فرضو نه بعد، هغه دې دپاره مقرر کړي دي چې که په دې فرض مانځه کې موږ نه کوم نقصان شوی وي، نو هغه به پوره شي دې سره. الله سبحانه وتعالی حکیم ذات دی او حکمتونه په دې کې نورم کېدای شي. نو غرض دا دی چې دا سنت دې باندې اهتمام او تاکید کول پکار دي، دې سره زموږ او ستاسو د فرایضو کم کمی او کم نقصان چې موږ نه شوی دی هغه به دې سره پوره کولی شي. بیا د دیو علامه په دې کتابونو کې فرض او واجب او سنت او نفل او مستحبات او دا اصطلاحات دي. یو خو سنت دي، نفل دي، تطوعات دي، مندوبات دي، مستحبات دي. مولا قاری صاحب وایي دا ټول الفاظ مترادف دي، معنا یوه ده، ټول یو شی دی. او د فرضو د واجبو او د سنتو جمهور علما دا فرق بیانوي چې هغه حکم چې شارع د هغې په کولو باندې تاکید کړی دی، امر یې په دې باندې کړی، پرېښودل نه منې کړې ده، نو دې له ویلې کېږي فرضم هم دارنګه واجب هم، دواړه ورته ویلی شي لازم. احناب علما دا فرق بیانوي چې که چېرته همدغه حکم ثابتو په دلیل قطعي باندې، قطعي ثبوت او قطعي دلالت، دا به فرض وي. که چېرې قطعي ثبوت وي یا قطعي دلالت نه وي، سمان لفظ دی په دې کې احتمالات ډېر وي. یا قطعي دلالت دی خو لیکن قطعي ثبوت نه دی، لکه په اخبار احاد باندې ثابتي، نو هغه وایي دې له ویلې کېږي بیا واجب. خو دا اصطلاح د هغوی خپله ده او دا نوې اصطلاح ده. د هغوی نه مخکې ابو حنیفه رحمه الله نه مخکې دا اصطلاح باندې صحابه او تابعین قول نه وکړي. اولین انسان چې تقسیم یې وکړ دا ابو حنیفه رحمه الله دی. په موږ چې کله قرآن او سنت ته وګورو نو دې نه معلومیږي فرض او واجب یو شی دی. فرض ته واجب هم ویلی شوی دی، واجب له فرض ویلی شوی دی، دواړه یو شی دی. الجمعة حق واجب على كل مسلم، جمعة حق ده واجب ده په هر مسلمان، فرض واجب ویلی دی. او دا سدیر شایان دی چې دا دی فرض احادیث کې ورته واجب ویلی شوی دی. نو غوره طریقه دا ده چې فرض واجب یو شی دی په معنا د لازم سره، او دا غي مقابل کې به دا سنت وغیره دی چې دا په مرتبه د لزوم کې نه دی. به یو ته سنن الهدى وی او دویم ته سنن زواید وی. سنن الهدى دی ته ویل کیږي چې نبی صلی الله علیه وسلم په همیشواله کړی دی او نه دی پریخي، دغه سنت پری خودل په کار نه دی. او که چا پری خودل نو دا انسان په دی باندې دسی د ملامتیا والا دی، او ځینې علما وایي ته بے باکه ویل کیږي او پری خودل ځینې علما ګناه ګڼي. ټول پری خودل یو دی سنن زواید، دا هغه پری خودل چی دی نو دی باندې څوک نه ګناګاریږي. په کولو سره دا انسان خسته ښکار کیږي، لیکن که چا پری خودل په ګناګاریږي نه، دې ته زواید وایي. الفصل الاول، اول فصل عن ام حبيبه رضي الله تعالى عنها قالت، د ام حبيبي رضي الله عنها روایت دی فرمای، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي صلى الله عليه وسلم فرمایلی، من صلى في يوم وليله، چا چې منځ کو په شپه ورځ کې، اثنتي عشرة ركعه دولس رکعات، شپه ورځ کې چا دولس رکعات منځ کو، بني له بيت في الجنه، جنت کې به د انسان ته کور جوړ کړی شي. کم دی دا منځ؟ نو اربعا قبل الظهر، سلور رکعات مخکې د ماسپخین نه، ورکعتین بعدها، او دو رکعات پس د ماسپخین نه. د ماسپخین نه مخکې دو رکعات، او همدارنګه د ماسپخین نه مخکې سلور رکعات، ماسپخین نه بعد دو رکعات، ورکعتین بعد المغرب، د ماښام پس دو رکعات، ورکعتین بعد العشاء، دو رکعات پس د ماخوستن نه، ورکاتین قبل صلاة الفجر، او دو رکات مخکې د سبا د مانځنه، د سبا د مانځنه مخکې دو رکات. رواه ترمذی، و فی روایت لمسلم، او د مسلم پر روایت کړي، انها قالت، بی بی عائشه فرمایل، سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول، ما د نبی علیه السلام نه اوریدلی دی چې هغه فرمایلی دی، ما من عبد المسلم نشته یو بنده مسلمان، یصلی لله کل یوم سنتی عشرة رکعتا، چې مونږ کې د الله لپاره هر ورځ دولس رکعاته، تطوعا غیر فریضتنا، نفل
یعنی زیتی مز ما سوا د فرض نه الا بنی له بیتا فی الجنه مگر د انسان د پاره په جنت کې کور جوړ شي او الا بنی له بیتا فی الجنه الا بنى الله له بیتا فی الجنه او الا بنی له بیتا فی الجنه دوه قسمه نقل دي الله بوله جنت کې کور ساز کی او یادا چې جنت کې بوله کور جوړ کړی شي یعنی الله بوله جوړی د الله په امر به جوړ شي ولا جنت کې کور په دې حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم د دغه سنتو فضایل ذکر کړی دي دغه دوه سرکاته چې کوم دي د فضیلت یو فضیلت خو دا شو چې د انسان ته رب العالمین جنت ورکی جنت به ورته الله ورکی د انسان ته او کوم انسان چې دا سنت نه کوي نو دې ته بیباک انسان وایي او دا انسان داسې انسان دی چې کیدای شي داسې انسان د الله نبی خفه شي ناراضه شي تینا ځکه دا بیباک انسان دی او دا په دین باندې باک نه کوي د نبی طریقه باندې باک نه کوي دغه انسان کوم چې دا سنت نه کوي په دې سنتو کې غوره سنت کم یو دی اول په دې کې غوره چې دی دا ویتر دی بیا د سحر دوه رکاته دی بیا د ماسپخین سنت دی او بیا د غنبات دا نور سنت دویم قول په دې کې د حنابله او د حنابله دا وی چې سنت د سحر غوره دی بیا د ماښام سنت غوره دی بیا د ماسپخین سنت غوره دی او بیا د ماخوستن دا نور بیا برابر دی یعنی سنت د ماسپخین او ماخوستن دا تقریبا برابر حسابوي شوافی وی چې د ویتر نه بعد افضل منځ دا د سحر سنت دی او د سحر سنت نه بعد چې نور کوم منځونه دي دا ټول برابر دی احناب علما وی چې د سحر سنت غوره دی بیا د ماسپخین څلور غوره دی او باقی ټول برابر دی به دویم قول دا غوی دا دی چې د سحر سنت غوره دی او بیا د اخینه بعد باقی ټول برابر دی مالکین وی چې صرف د سحر سنت غوره دی باقی ټول برابر دی خو لیکن کله چې موږ احادیث ته وګورو نو په احادیثو کې ډیر تاکید دی ویترو او د سحر د سنتو راغلی دی دا پکې ډیر راغلی بیا د حدیث کې دی چې من صلی چا چې منځ وکړه یعنی شپه ورځ او یو ورځ ته مراد نه دی یو شپه ته مراد نه ده بلکې همیشهوالی ته مراد دی چا چې په دې باندې همیشهوالی وکړه نو هغه ته به دا فایده ورکولی شي وعن ابن عمر رضی الله تعالی عنهما قال صلیت مع رسول الله صلی الله علیه وسلم د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی افرمای ما د نبی صلی الله علیه وسلم سره منځ وکړه رکعتین قبل الظهر دو رکعت ماسپخین منځنه مخکې ورکعتین بعدها دو رکعت پس ماسپخین نه ورکعتین بعد المغرب او دو رکعت پس ما خامنه فی بیته په کور د نبی صلی الله علیه وسلم کې ورکعتین بعد العشاء دو رکعت پس ما خستنه فی بیته د په کور کې اندې په کور کې وکړل قال دا وی وحدثتنی حفصه ما ته حدیث بیان کړی دی حفصه خپل خور خی هغه ما ته حدیث بیان کړی دی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم چې نبی صلی الله علیه وسلم چې وکانی یصلی رکعتین خفیفتین نبی صلی الله علیه وسلم بدو رکعت کول مختصر حين يطلع الفجر کربج سبار او خط متفق علیه په دې حدیث کې مدد یې سنن رواتب بیان دی چې عبد الله بن عمر صاحب دا بیان کړي عبد الله بن عمر صاحب فرمایي ما د نبی علیه السلام سره دو رکعت وکړل مخکې د ماسپخینه دا خبره په ذهن کې اچول پکار دی چې څومره په حدیثو کې د الفاظ ذکر دي ماسپخینه او ظهر او عصر او مغرب او عشاء دا د فرض منزل ویل کیږي مغرب معنا د ماخام دا فرض منز عشاء معنا د ماخستان دا فرض منز دی ته ویل کیږي نو عبد الله بن عمر سی ابوی ما د نبی صلی الله علیه وسلم سره دو رکعت منز کوم مخکې د ماسپخینه او دو رکعت پس ماسپخینه مساله دا چې د ماسپخینه منزره مخکې سنت څو رکعت دي مخکې روایت کې خطیر فل کوم روایت چې موږ تاسو یو د ام حبیبی رضی الله عنها هغه کې دا اربعا قبل الظهر او دی وس روایت د عبد الله بن عمر صاحب کې دی رکعتین قبل الظهر جمهور علما وی اکثر علما دا خبره کوي چې د ماسپخین نمخ کې منز سنت دو رکعت دي او دلیل په دا حدیث ګرځي چې دی حدیث ته معلومیږي ذکر دی حدیث او مخ کې سره تعارض معلومیږي ظاهرا نو تطبیق به کدا کوي چې دا سنت د ماسپخین دو رکعت دي او دا نور دو رکعت شې دي دا صدور چې کوم ني نو دا د ته زین علما صلات الزوال وی احناب علما وی چې د ماسپخین منز اثر کې څلور رکعات سنت دي دا دوه رکعات چې کوم حدیث کې ذکر دی د تحیت المسجد دی عبد الله بن عمر نبی علیه السلام پرې باندې کتلې دي چې نبی علیه السلام تحیت المسجد کړی دي نو د پیتا ګمان کړی دی چې دا د ماسپخین سنت دي لکه دا خبره کمزوري ده د دې خدا معنا شو چې عبد الله بن عمر سه په خپل ګمان کې خطا شو د خدا معنا شو
او سره دا چې دا خو یو ثقه صحابي دی، او دا چې د څنګه دا غي اړه خبرته دا نسبت کو چې ته بده کې خطا شوی او ته بده کې خطا شوی، نو دا خو دین باندې بدګماني شوله. بلکې عبد الله بن عمر صاحب دې فرمایلی دی، حافظ تو من رسول الله صلی الله علیه وسلم 10 رکعات، ما د نبی علیه السلام نه 10 رکعات یاد کړی دي. نو دا خبره کول چې را دا نبی صلی الله علیه وسلم دا تحیت المسجد کړی دی او عبد الله صاحب په دې کې خطا شوی دی، د پیدا ګمان کړی دی چې دا سنت د ماسپخین دی، دا توجیه کمزوري. بعض علماء دا تطبیق کړی دی چې 10 رکعات دا د نبی صلی الله علیه وسلم دا کړی دی په خپل کور کې، او 2 رکعات یې کړی تحیت المسجد. نو دا په کور کې چې دی نو دا سنت دی، او دا جماعت کې چې شوی دا تحیت المسجد دی. بی بی عائشه یو مونږ کتلې دی دا غي بیان کړي، او عبد الله بن عمر بل مونږ کتلې دا غي بیان کړي. یاد ده چې نبی صلی الله علیه وسلم 10 رکعات کړي دي په کور کې، عبد الله بن عمر کتلې په 2 رکعات باندې. په لهدازه دا حدیث د بی بی عائشه او د می حبیبی دا وی حامل د زیتی علم دی، نو په لهدازه دې باندې به عمل کولی شي. نو 10 رکعات به سنت شي. ځینې علما دا تدقیق کوي چې دا 10 رکعات چې کوم ذکر دي دا سنت د ماسپخین نه دي، بلکې دا صلات و زوال دي، صلات و زوال. او د ماسپخین سنت دا 2 رکعات دي، لکه دا تدقیق کړی ابن قیم رحمه الله په زاد المعاد کې، هغه دې مونږ ته صلات و زوال ویلې دي. او قسطلاني صاحب هم وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم به مستحب ګڼله چې د نصف النهار نه وروسته مونږ وکي، ځکه حدیث کې راغلي داسې وخت چې په دې وخت کې د اسمان دروازه کولاویږي، او الله سبحانه و تعالی په دې کې مخلوقاتو ته په نظر د رحمت سره ګوري. نو په لحاظ دا د زوال لمونځ دی، لیکن دا هم خطر دی ځکه نه دی چې حدیث کې خدای له سره زوال نه دی ویل شوی، بلکې حدیث کې خدای دی چې نبی صلی الله علیه وسلم منه پریښوده دغه مونځ رکعتین قبل الظهر او یا 4 قبل الظهر. اره زوال لمونځ بیل دی. ابن قیم رحمه الله بل تطبیق دشي کړی دی، وایي اظهر دا دی چې په کور کې کېنو 10 رکعات او جماعت کې 2 رکعات، دا هم ښه طریقه ده. وایي ځینې علما تطبیق دا کوي چې نبی صلی الله علیه وسلم کله 10 کړي دي او کله 2، بدا تنوع فی العبادت دی ته وایي، کله 2 رکعات کړي کله 10 رکعات کړي دي. ابن جریر رحمه الله وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم عام حالاتو کې 10 رکعات کړي، کله کله 2 رکعات هم کړي دي. په لهدازه که څوک اریو کوي نو کولی شي. دې کې به انشاءالله غوره طریقه هم دی چې نبی صلی الله علیه وسلم 2 رکعات هم کړي او 10 هم کړي دي، او هر یو باندې عمل کول دا په سنتو باندې عمل کول دي. دواړه عمل دي ثابت دي، که چاره باندې عمل کو کولی شي. ورکاتین بعد المغرب 2 رکعات پس ما خام نه، دا 2 رکعات بعد ما خام نه بعد نبی صلی الله علیه وسلم چې کول نو دې ما خام مانځه پسې زر کړي دي متصل، ځکه چې دا د فرض مانځه سره یو ځای برخه جوړول شي، نو دې کړي تاخير کول پکار نه. وانه قال دامدی عبد الله بن عمر سے ابن روایت دے فرمائی، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یصلی بعد الجمعۃ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم چومن بین کو پست جمعہ نہ دجمع دمان زنا بعد بمن نہ کو حتا ينصرف، تر دے پور چ دمان زنا با پارق شون لا بڑ واپس بشو، فیصلی رکعتین فی بیتہ پخپل کور کے بعد رکعت منذ کو. عبد الله بن عمر سے فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چ دجمع منذ کو بے بل منذ نہ کو، تر دے چ کور تا بلاڑ بے بے 2 رکعت منذ کو. آیا د جمعې د مانځه نه مخکې سنت مونږ شته که نشته؟ مذهب د حنف علماو دا دی چې جمعې د مانځه نه مخکې هم سنت شته دی، او دوی استدلال په بعضې روایتونو باندې کوي. یو دلیل حدیث دی د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، امام طبراني راوړی دی، هغه دا چې نبی صلی الله علیه وسلم چې کان یصلی 4 قبل الجمعه، د جمعې د مانځه نه مخکې به 10 رکعات مونځ کو. خو دا روایت سخت کمزوره روایت دی، یو په دې کې انقطاع ده د ابو عبیده او د عبد الله بن مسعود سیب ترمنځ، خو سیف راوی پکې دی ضعیفه، عتاب بن بشیر راوی پکې دی مختلف فيه، او دا پرته کې خطا شوی هم دی، حدیث موقوف دی او دی مرفوع کړی دی. په لحاظ دا روایت خو سخت کمزورې دی، او دی باب کې نور کوم روایتونه دي هغه هم ضعیف دی. یو حدیث په دې باب کې صحیح نشته مرفوع، چې نبی صلی الله علیه وسلم دی د جمعې د مانځه نه مخکې 10 رکعات مونځ کړی وی، یو حدیث په دې کې صحیح نشته. کم روایتونه چې په دې کې علما پیش کوي دا ټول ضعیف دي او صحیح پکې نشته، او هر چې د قیاس ته د جمعې په ماسپخین باندې دا قیاس مع الفارق دی. یو خو عبادتو کې قیاس نه جاری کیږي، بنا د عبادت په توقیف ده، عبادت چې څنګه نقل وي قرآن او سنت کې همدا قصې به کولی شي، قیاسونه په دې کې نه چلیږي. او د ماسپخین قیاس په جمعه باندې هم صحیح نه دی، ځکه جمعې کې خو 2 رکعت فرض دي، ماسپخین کې 10 رکعت فرض دي. جمعې نه مخکې خطبه لازمه ده، مسبخین نه مخکې خطبه نشته، دلته قیاسونه نه جاري کیږي. نو په لهذا
قیاس کول په داسې ځایونو کې نو دا به صحیح نه وي. او هر چې مخکې دا اثر دی د عبدالله بن مسعود صاحب، نو دا اثر او دا عمل د هغه که صحیح ثابت شي نو د هغه د عمل دین سنتوالی نه معلومیږي. د هغه وجه دا ده، دا هغه موقوف نه دی چې دا په مرتبه د مرفوع کې شي، ځکه دا اختلافي عمل دی. عبدالله بن عمر به دولس رکاته کول، کله به څلور رکاته کول، عبدالله بن عباس صاحب به اته رکاته کول، کله به لس رکاته کول، جابر بن عبدالله صاحب به دوه رکاته کول. نو که د عبدالله بن مسعود صاحب په عمل باندې څوک سنت ثابتوي چې دا سنت دی ځکه عبدالله صاحب کړي دي، نو بیا خو عبدالله بن عمر دولس کړي، عبدالله بن عباس صاحب اته کړي یا لس کړي، نو بیا هغې ته هم سنت ویل پکار دي. هر کله چې هغې ته څوک نه وي نو دا هم سنت نه دي. دا د عبدالله بن مسعود صاحب خپل عمل دی، لکه دا نور صحابه کرامو عمل دی. بلکې داسې به ویو چې نبی علیه السلام دا امر کړی دی او دی بیان کړي دي چې څوک جومات ته راغی فسلم قدر له، دومره مونځ یې وکړه چې هغې ته لیکلی شوی. نو د دې حدیث باندې به دې عمل دا کو څلور رکاته به یې کول، دې بل صحابي پې عمل دا کو چې اته یې کول یا لس یې کول، دې بل صحابي عمل دا کو جابر صاحب چې دوه رکاته به یې کول، عبدالله بن عمر صاحب عمل دا کو چې دولس رکاته یې کول. نو دا یو د بل نفي نه کوي او یو د بل سره مخالف نه دی. بدا سنت دی او چې چا څنګه کول دا نفل مونځ دی، چا چې څنګه کول هغسې کولی شي، څومره چې چا کول کولی شي. نو دې ته سنت ویل دا صحیح نه دي. د ائمه ثلاثه مذهب دا دی، د ائمه ثلاثه امام مالک، امام شافعي، امام احمد بن حنبل او بلکې د عام فقها محدثینو دا هغوی مذهب دا دی چې د جمعې د مانځه نه مخکې سنت نشته. دا نفل مونځ که چار څومره مونځ وکړه، شیخ الاسلام رحمه الله دا خبره په خپل کتاب کې لیکلې ده، ابن القیم رحمه الله هم لیکلې ده، او کوم علماو چې په بدعات باندې کتابونه لیکلي دي هغه علماو لیکلي چې دغې ته سنت ویل دا بدعت دی، لکه ابو شامه همدارنګه لکه عبدالسلام الخضري، دوی په خپلو کتابونو کې په دې عمل باندې رد کړی دی چې دې ته څوک سنت وایي او دغه وخت څوک په دینت باندې مونځ کوي چې دا سنت دی. بلکې د جمعې د مانځه نه مخکې نفل مونځ دی که چا څو رکاته کوو نو کولی شي. یو وجه دا ده چې دا عمل د عامو صحابه کرامو نه ثابت نه دی، دغه څلور رکاته. دویم، دا نبی صلی الله علیه وسلم داسې امر کړی فصل ما قدر له، داسې خطاب یې کړی دی. درېیمه دا ده چې اکثر ائمه چې موږ وګورو د هغوی کتابونه نه هغوی ډېر چاته سنت نه دي ویلي. کومو علماو چې د حدیثو کتابونه لیکلي دي، امام بخاري باب لګولی باب سنت الجمعه القبلیه والبعدیه، بې سنت بعدي راوړي او سنت قبلیه نه دي راوړي. ابن حجر رحمه الله وایي چې د جمعې د مانځه نه مخکې چې کوم سنت دي نو په دې باب کې ضعیف حادث دي. مطلق مونځ کې صحیح حادث شته دی، لیکن دغه څلور رکاتو کې صحیح حادث نشته. نو فلهذا نور محدثین لکه احمد بن حنبل، امام شافعي، امام مالک رحمه الله، همدارنګه عام فقها محدثین دې له سنت نه وایي. بلکې موږ ویل دا علماو په خپلو کتابونو کې په بدعاتو کې د عمل حساب کړی، دغه معین څلور رکاته په دې وخت کې خاص کول، او که څوک د نفل په درجه کې څومره کوي نو کولی شي. او څومره محدثینو په دې حدیث باندې کتابونه لیکلي دي نو هغوی هم په دې باب کې چرته داسې روایت نه دی مندلی چې نبی صلی الله علیه وسلم دې د جمعې د مانځه نه مخکې سنت څلور رکاته کړي، نو په دې کتابونو کې دا روایت نه ملاویږي صحیح روایت. بلکې ابن قیم رحمه الله وایي څوک چې دا خبره کوي چې بلال به کله اذان وکړه رضی الله عنه او اذان نه بوزګار شو، بیا به صحابه کرام دوه رکاته مونځ کوو، پاسېدل به دوه رکاته مونځ به یې کوو، دا اجهل الناس بالسنه دی، دا انسان په سنتو باندې ډېر جاهل دی، کم انسان چې دا خبره کوي. بلکې د نبی علیه السلام طریقه دا وه چې اذان نه اذان پسې فوراً دواړه خطبه او د هغې نه بعد فوراً جمع، نو دا سنت بیا کوم ځای کې وشول او څه وخت کې وشول، نو دا عمل ثابت نه دی. د جمعې د مانځه نه بعد چې کوم سنت دي نو دې باره کې دوه قسمه روایتونه راغلي دي. دې حدیث کې خو دوه راغلي دي، ولې بل حدیث کې څلور راغلي دي؟ نو څلورم نقل دي په دې کې او دوه رکات هم نقل دي. دې حدیث کې فیصل رکعتین فی بیته، او بل حدیث قولی دی په دې باب کې چې چا د جمعې منځ کنه فیصل لی بعدها اربعه، دا غره بعد به څلور رکعته منځ کی. نو د دوه روایتونو په تطبیق کې دوه علما مختلف اقوال دي. یو قول دوه علما دا لري چې څلور رکعته منځ به تر دي او دوه رکعته و جایز دي، وته دا ده چې په دوه رکعته باندې حدیث فعلی دي او څلور باندې حدیث قولی دي، او قول د نبی دا یو قاعده وي د امت لپاره. لکه امام نووي رحمه الله ویلي دي چې په دې احادیثو کې استحباب دی سنتو د جمعې، او تیزی ده په دې کې بیا وی اقل دوه رکعت دي او اکمل درجه څلور رکعت دي. امام اسحاق بن رهوی او شیخ الاسلام رحمه الله
ابن تیمیہ رحمہ اللہ او داغه شاګرد ابن قیم رحمہ اللہ دوی وی کچا په جماعت کې کول نه څلور رکعات بکای او که په کور کې کول نه دوه رکعات بکای. امام شوقانی رحمہ اللہ دې سی فرمایلی دي تطبیق دې کړی دی چې دا دوه رکعات د نبی علی السلام خصوصیت دی، هغه به دوه رکعات کول او د امت د پاره دا قاعده ذکر کړی دا چې فلیصلی بعدها اربعه، فمن کان منکم مصلی بعد الجمعه فلیصلی اربعه، دا خطاب دی امت د پاره. امام نسائی دې تطبیق کړی دی چې امام به دوه رکعات کوي او مقتدر مسلور رکعات کوي. احناب علماء وایي چې څلور رکعات سنت دي او همیشه د پاره دوه رکعات وي، دا نه دي شوي. نو راجح په دې کې څه ده؟ نو راجح په دې کې دا معلومیږي ان شاء الله چې نبی صلی الله علیه وسلم په څلور باندې امر هم کړی دی چې څلور رکعات دي وشي، دا امر کړی دی او خپل دوه رکعات پات کړی. نو ښه تطبیق په دې کې دا معلومیږي چې یا خو دا دوه دا عمل د نبی دی او امت ته خطاب د څلورو کړی، نو فلهذا امت به څلور رکعات کوي. دوه رکعات خصوصیت د نبی یا دوه رکعات خصوصیت د امام، نبی صلی الله علیه وسلم امام او هغه به دوه کول ځکه امام ستړی شي په ولاړه باندې خطبه کوي، نو هغه ته هم یو لوی کار ور په غاړی، نو دوه رکعات به سنتو کې او مقتدیان به څلور رکعات کوي. دا په دې کې ښه تطبیق دی او دا په دې کې ښه توجه ده. څلور پکې مستحب دی، دوه پکې سنت موکد دی، دا شوافی وایي او همدارنګه مالکین وایي چې دوه رکعات دي په کور کې او په جماعت کې به څلور کوي. یا احناب علما وایي چې څلور سنت دي او دوه بالکل نشته دي، بعضې پکې داسې وایي. ابو یوسف رحمه الله په احنافو کې، احمد بن حنبل رحمه الله هغوی وایي چې، او د ځینو صحابه کرام هم دا خبره نقل ده، هغوی وایي شپږ رکعات دي. وجه دا ده وایي چې علي صاحب شپږ رکعات کړي دي، عبدالله بن عمر صاحب شپږ رکعات کړي دي، فلیح شپږ رکعات وایي. خو لیکن راجح دا ده چې شپږ رکعات د نبی علیه السلام نه په صریح قول یا فعل کې نقل نه دي. فعل د نبی دوه رکعات دی او قول د نبی څلور رکعات دی. نو که چا په هر یو باندې عمل کوو ان شاء الله کولی شي او دې باب کې به صحیح حدیث ته رجوع کولی شي. لیکن امت او مقتدیان خاص کر چې عمل په څلور رکعاتو باندې وکړي دا به ډېر بهتر وي، ځکه نبی علیه السلام په دې باندې امر کړی دی، من کان منکم مصلی بعد الجمعه فلیصلی اربعه، دې باندې امر راغلی دی. نو امر کو وجوب نه دی، نو کم از کم استحباب او غرواره خو دی، نو غره بدای و چې څلور رکعات وکړې شي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ګور کافر انت د فکر خراب والغاری، ګور کافر انت د فکر خراب والغاری، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاری، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاری، ته هم غیرت وکړه لکن پس دشتر کوا، سم صف عمل کو کلی دا پیغمبر کوا، ته هم غیرت وکړه لازم پز دشتر کوا، سم صف عمل کو کلی دا پیغمبر کوا، امر بالمعروف مسلمان نہیں لمنکر کوا، سم صف عمل کو کلی دا پیغمبر کوا، سم صف عمل کو کلی دا پیغمبر کوا.